security risk ډیر زیات مسلې دي. مسلې څه دي؟ دا یو تریټ کال راغلو، دا بل تریټ کال راغلی. مونږ د دې شیدو لکه د یارې خبره په ذهن کې نه اچوو، مقابلې خبره چې مونږ د یو شي سره مقابله کوو، نو څنګه به مونږ بریمو او څنګه به مونږ خپل حفاظت کوو. ٹھیک شو، که دې دوران کې د هر څه سیکیورټي سره سره خو دا ناخواسته څه مسله راځي، نو هغه به هم د پیشانې سره قبلو. صحیح ده که نه؟ نو اولنۍ خبره دا ده چې سیکیورټي حوالې سره بدلون سکتو. سیکیورټي دا ده چې اول کار د ځان نه شروع کړي. چې زه ډیوټي لازم نو زه به ځان چیک کړم چې آیا د افسران بار بار وي چې دا جیکټ اچوي، نو آیا دې کې څه مقصد شته که نه؟ خو د جیکټ کې استعمال ضروري دا په ذهن کې کښېنه. افسران دي، بر افسران دي، هغوی دا وي چې یاره دې کې څه پرسنټیج کې سړی بچ کېږي. صحیح ده؟ خو دا ناخواسته د دماکې مو کړي، خو دا ناخواسته چې د ټوپک تماچې بولئ، نو دا څه حده پورې حفاظت ورکوي. چلو دا خو چاہتے ہیں ندا سے نہیں مانی جی رہا بچ کے لکھ کے بتاؤ گے چل افسر یہ کم نے کام یہ کرنا. صحیح ندا سے گئے میں خبر پہ ادا رکھے ہو سڑی پرگارت کی ڈیوٹی پہ یا تو موبائل کی ڈیوٹی پہ نیچے یہ سڑی ماں دا اوری دلی دی شیڈے خلق راوتی دی پولیس ٹارگیٹ کئی وہ اندازی تے کتلی دی نو آگا دا ویلی دی جارہ دی کے ذرہ مطلب مصروف شو پس ڈسکشن کی مثلاً ڈیوٹی والے سر یار شناختی کارڈ اوکھا ادا اوکھا نو آگے بلّہ ام پا آغی کار کے مصروف کے دل نہیں دی بکارا کا دی خپل مرگری تا دا غی کسانو در اندازی تا دی گوئی چی دی دا تخت دو موٹ کے دی دا ڈز موٹ کے دی پا مرگری وقتی جی کسک دی دا خبر ضروری دی دا شو دا آغی نا علاوہ پا روڈ باندی اس قسم چڑ دا چا سارا مکر کہ ار چا تا گنائی کدبل گنائی نو مالا قانون دا سمجھداری را کړی دا چې ته په دې روډ باندې د اخلاق مظاهره وکړو دې په سوزن تانی ته راولا تانی ته دې راوستل اف آی آر شتا، روزنام چشتا، حوالا شتا. بیا که هغه دا ګنا داسې وي چې هغه د دین هم پړاو دی نو بیا هم به مونږ لکه که خیال دې کړي د قانون د دایرې نه به بیا هم نه وځو، خو کم از کم یو پرمیسس ته دې راوستو. دا خبره صحیح ده لکه دا مونږ بار بار دوی ته ویل کېدي چې تاسو صحیح نه در رسول دي، تاسو خو ماشاء الله مختلفو ځایونو کې ډیوټیانې بعضې سړي ته هم نه رسېدل. یو مې د سیکیورټي باره کې خبره وکړه، یو مې د اخلاقیاتو باره کې خبره وکړه چې په روډ د چا په رویه پسې مه ځئ. کېدي چې یو سړی به مطلب دا دي داسې وي چې هغه په د ماغمو نه خلاص وي، نو چې د هغه سره زه لاندې وځم که نه، نو هغه بل سړی هېڅوک نه وي. په دې روډ زرګونه خلک ګرځي، نه به پولیس پهې نو بیا هغه ته دا وضاحت نه کېږي چې د چا غلطي دی، بیا په چا چا پسې ورډم چې بهي غلطي ده دوا د دا کارو. لہذا زه به کوشش دا کوم چې داسې حالاتو کې د سینئر نوټس کې زر راولم او د دې سړي زه د تاڼې د شک کېدو کوشش کوم. دا به د خیر کوم. صحیح ده، اخلاقیات کې موشو اور دلته کې تاڼې ته چې څوک راځي نو اغلا داسې اندازې سره ریسیو کړي لکه میلمه چې د چا دی ته راشي شرالي ورته وي، بیا ور د اوبو چای ساتم ورته. پولیس سره کې کسم نشته، خو بلې دا تایم کې د چای وس دار چا. صحیح ده، او خدای پاک وایي چې څومره د زړه دریا وسا نو دې او ذاتي مطلب د هغې بدله در کوم بې لالچه د خلکو خدمت. ګوره چې په ټوله ورځ کې په دوه کې په درې کې دې چرته لکه ستا خو عبادت ته خو د خلکو خدمت کوي او دې کې یو صحیح سړی داسې را چې هغه اوریجنلی زیاتي او سره شوې د غریب دی د پولیس نه په یاره کې دی او د هغه خدمت ته وکړو،
دلته ډېر لوی په دې نوکرۍ کې کامیاب دی. سیکیورټی دې کلیئر شوه، اخلاق په روډ جنگ جګړې دې کلیئر شوه، او د خلکو د تاڼې په چوکاري د هغوی سره خوش اخلاقې سره پیش راغله. دا مثلا تاسو د فارم په دې چې دې ګیټ کې چاله مخې له وخت شي هلته یو سړی ناسې بند داخل شي خیرالي خدای دې وبخ خو مور سپیشلي چې دا شي به ډاکټر صحیح ده چې دلته څوک راځي بس داسې نه چې بس دا راغلی دی او بس زیاتي میاتي سره شوي به خپلې خدمت کوم او چې څه هیلپ کېږي هغه وړه. د هغې نه علاوه زه خو په خپل عقیده او په ایمان باندې دا وایم چې زه دې ستاسو صحیح خدمت وکړم. ستاسو یقین نه دی دا چې د چا څه جایز مسلې نه مالا صحیح ده، د حل کېدو کوشش به کوم کم از کم یو پیج ته دې راورسوم. صحیح ده یار جی دا مسئلہ ہے، یار جی ماسوم بیمار، یار جی خپل ٹھیک نہیں ہے، یار جی ان تکلیف دا مسئلہ نوٹیفائی خوشی صحیح دا نو گورا کتا و نو وی کنا نو کم اس کم تب یا مطلب دا غیر حاضر کی گی یا بدل سو کی گی دا کہ ما تا خاصی را رسی دل نہیں نو میں مر تو پھا کو دم مسئلہ کڑے ہو گئے مسئلہ کو دیا نو پل جینوینٹی بیان ہوئے کہ ما تا دا پھا دس چستا تو سجیز مسئلے نو سره و سره ډیسکس کوي وای خپل مسله نه کوي دا روټین مطابق کوم خلک خپل کې موږ نه پدې کوم چې پی بي شي یو سړی دا سي مسله کې موږ یې سپورټ کوو دا وخت کوم تاسو دا دې خبرې له پوهه سره کوي پلوټ ته وته دی وته لا اجازه ده صحیح ده. او ټول موبایل افسرانو په کې ناس تي څومره چې حساس مقامات دي چې موبایل ته وخیږي پکاره چې پاغې سړی روان بوټه کوي حساس اهم مقامات قرارداد باندې سړی پډي وټه کې ورشي سکه هدایا د ټوټي کشاران دي اکشن به تیر تشي انټرچینج ولا د پاره اهم خبره ده چې دا ډیر مین ځای دی. د بی پی او سه د وینا مطابق دا زمونږ د ریزل لیست کې دی او چې خلک دې ته راشي نو که دا داس پایان چې څنګه ولاړ یو د دوی څنګه رویې نو هغه وی د چار سدې د زلې دا رویه ودا نه ای ادي پوښه صحیح ده. نو تم دغه ځکه چې څه مسلې دي وسره وسره وخت په وخت نه غا نوټس کیمرا ونه